Assalamu alaikum and welcome everyone. I am Naqib and today we are starting our journey into the world of networking with the CCNA course, one of the most respected certification in the IT industries. دوستانو راځو خبره کوو د CCNA حواله سره CCNA څه شی دی او د دې لپاره څه پکار دي نو CCNA چې دی دا د سیسکو کمپنۍ د سیټ نه د سیسکو ارګنایزیشن د سیټ نه یو سرټیفیکیشن دی د CCNA abbreviation د Cisco Certified Network Associate دا یو بنیادی سرټیفیکیشن لیول دی چې موږ ته Cisco افر کوي که څوک غواړي چې زه په پروفیشنل لیول IT کې خپل کیریئر جوړ کړم په IT انډستریز کې نو دا ویډیو د هغو لپاره ده د دې ویډیو لپاره شرط دا نه دی چې چا ډیګري کړي چا بیسیکلی چې تر میټرک پوري نو هم دا ویډیو د هغه ملګرو لپاره ده CCNA ولې امپارټنټ دی خبره کوو د CCNA د امپارټنټ حواله سره که چېرته موږ وغواړو چې یاره موږ په نیټورک ایز انجینیر جاب وکړو ایز IT سپورټ جاب وکړو یا په سایبر سیکیورټي کې موږ خپل کیریئر جوړ کړو نو CCNA چې کوم دی دغه لپاره اسنشل نالج ورکوي اسنشل نالج مطلب دا چې بیسیک چې کوم بیک ګراوند دی د نیټورک فیلډ ته د راتلو نه مخکې نو موږ ته پکار ده چې موږ په CCNA کې خپل ځان ایکسپرټ کو او د هغه نه بعد چې کوم دی بیا موږ جم شو بیا بل یو خبر دی دا چې even if you are just starting CCNA open door to great job opportunities worldwide تر دې پورې که موږ صرف CCNA په صحیح طریقه باندې وکړو او صحیح ځان پوه کړو نو موږ ته په ورلد وایډ کې د جاب اپورچونټیز دروازې چې دي دا موږ ته کولاوي دي دویمه خبره دا ټاپکس کور ان CCNA په CCNA کې موږ کوم ټاپکونه کور کوو په دې کورس کې موږ چې کوم دی کور کوو نیټورک فنډامنټل چې باقي IP دا راوټرز دي سویچز دي او IP اډریسینګ دي اینڈ سبنیټینګ دي او دا چې راوټینګ سویچینګ بیسکس دي وایرلیس اینڈ سکیورټي کنسپټس دي نو په دې لیکچر کې به چې کوم دی موږ نن انټروډکشن لیکچر وی زمونږ په دې کې موږ صرف بریف انټروډکشن ورکو او ان شاء الله بل لیکچر کې به چې کوم دی موږ پراپر لرنینګ سٹارټ کوو د CCNA حواله سره کیریئر سکوپ د دې سره د CCNA چې کله موږ CCNA کمپلیټ کو نو you can apply for role like network support engineer NOC engineer junior network administrator چې کله موږ CCNA کمپلیټ کو نو موږ اپلای کولای شو نیټورک سپورټ انجینیر NOC انجینیر جونیئر نیټورک ایڈمنسټریټر لاندې بل یو خبره ده چې it's also a strong base for advanced certification like CCNP or CCIE نو د ایڈوانس سرټیفیکیشن CCNP او CCIE د لپاره چې کوم دی دا یو سترانګ بیس دی تر څو چې موږ دا نه زده کړلې په دې کې موږ صفرا پر نالج نه وي راغلی نو موږ چې CCNP ته جم شو CCIE ته جم شو موږ ته به مشکل وي نو چې کله موږ د نیټورکینګ فیلډ ته راځو نو موږ له پکار دي چې په CCNA کې موږ ځان ښه ایکسپرټ کړو پری ریکویسټیز د دې سدي د دې لپاره خاص پروګرامینګ نه پکار بس بیسیک چې کوم کمپیوټر نالجز دي بس هغه پکار دي موږ ته او ټول به دې کوم موږ یوز کوو Cisco پیکټ ټریسر چې ډیر پاپولر یوز کیږي فوټي دا داسې نور وغیرہ وغیرہ دا ټولز به موږ د دې لپاره یوز کوو ځکه چې موږ به فزیکل هارډویر چې کوم دی دا نشو پرووایډ کولای په لرنینګ سټیج باندې نو موږ به دې لپاره چې کوم دی دا سافټویر یوز کوو Cisco پیکټ ټریسر په Cisco پیکټ ټریسر به په نیکسټ ټایم کې ویډیو جوړو چې دا څنګه موږ ډاونلوډ کوو بیا څنګه خپل PC کې انسټال کوو بیا څنګه په دې باندې موږ خپل لیب پرفارم کوو نو دا د دې لپاره ټولز اوس چې کوم دی خلاصه سمری د دې څه شو خلاصه سمری دا ده چې کله موږ دا کورس کمپلیټ کو نو موږ چې کوم دی موږ به وپېژنو د نیټورک کار چې د نیټورک کې څه کار کیږي او موږ چې کوم دی بیلډ کولای شو کنفیګر کولای شو نیټورک بیا او یو کانفیډنس په موږ کې راشي د جاب لپاره یا هایر سرټیفیکیشن انټرویوز شي نو دغه لپاره په موږ کې کانفیډنس راشي تر څو چې موږ په CCNA کې پراپر نالج گین کو پراپر لرنینګ وکړو نو د هغه نه بعد چې کوم دی موږ فردر ایڈوانس لیول ته چې جم کیږو نو موږ به ورته کانفیډنس کې موږ خپل انټرویو چې دا به شو کوالیفای کولای د ویډیو کتلو لپاره شکریا مهرباني او ویډیو لایک کړئ سبسکرایب کړئ او د ملګرو سره یې شیر کړئ